Bismillahirrahmanirrahim. Nan pa shakas ki chikama wa kya shoya shakas manrasi sara taza gul kabadi agala munga raghaliu agasara mung khabare ko pega war lage dale o chiyara sade waji war lage dale o agela risk walam raghaliu 1122 wala salur pinza gadi pa mokara war se dal wa wori bach kro nur nuksan chi shoya ke na shoya mung sara o se mung ba gana tapos ko. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ta sunum imarum taza gul da kabar ragasta so ji da je de mung da awal de khule de be mung da de bega da aur chi kama hadisa pe khashwa da sanga walagi da de china aur walagi da bega dal ta bas mashuman ragri wad dal ta kashra mashra thola wala bas aur ta tile milai laga wala no bas agin yow dam chi aur walagi da no aur takriban de se yow shal milata lage dalo no bega gad 11 1122 gadi ra urase da lawr dwadani nu bia ghina ur pase nur baade na yow dwadani nur raglal taqriban de se ghenta ur lage dalo bia la ghina rusta bas khu kadi wala na jizan da tul makhluk ra gai bas madad ra sarau ko bas mal shu bas de de kadi khalk pa meherbani sar basar sa de 123 na dera shukriya da ko che mung ta patem band ra urase dal aw dera mung sare ghata mando wala la ka mung kam as kam درې څلور لکه روپۍ تاوان نه مونږه لکه بچ کړو او دې کې کم از کم مونږ ته به دا 80000 روپۍ لکه نسخان مونږ ته رسېدلی دا کم اور چې لګېدلو دلته سیفټي نه وای تاسو داسې چار دیوالي نه وای چې دا کباړ هم پکې سیفټ کړی وای دلته چار دیوالي نه وای لکه سیفټي نه وای لکه ماشومان راتلل بس کباړ مباړ هم راوړي مونږ یې ته اخلو خو مونږ ته دا پته ونه لګېده لکه اور شاپس نه ولګېده د ماشومان تاسو ول دل کا چادر ماشومان لکه مونږ ته چا ویل چې لکه شدل ته ماشومان لګیو لکه غو منډه والی اور چې دا ور لکه زګه دا خو لار دا مدرسه جوخت زی راځي په دې لار باندې ماشومان خو شیطان نه کار کوي شیطان ته پانه غوخته ورا بس مونږ څو پیر مونږ ورته دلته غوتی مو خو بیا هم لکه ماشوم د ماشوم چیرته یې ساری دی خو بس راسي کله یو شي کې غوتی والی کله بل شي کې غوتی والی خو بس څو پیر مونږ ورته ویل چې دې نه زی خو بس بیا هم نکې ماشوم دنو او دا کباړ تاسو لا پودریان نوړي یا مشومان نوړي دا سي زنه کباړیان چې کم دی هغه خدا سي چې غلم کې یاري شي کې مونږه تا نه خبر شو په دی وجه راغلو چې ډېر مخلص او ایماندار سړی کباړیان نام د سي شي نه علي چې یاره چرته را پټ کړی یا په پوشي چې یاره د اغلې شي هغه واپس کوي بیا نه نه بس پودریان مودریان او سامان داله ک مونږ نه اخلو مونږ صرف خپل پیره ګرم دي دیج نه سبوي کې جرمني سامان وړي بیا هغه په کلو کې خرسي هغه نه بیا لکه دوی کباړ په اخلي هغه بیا دلته راوړي مونږ ته تلی او بیا هغه ته مونږ خپل په مټ ورکو 100 روپۍ سي جوړي هغه ورته ورکو دا اور څومره ټیم یو نیمه ګنټه لګېدل او بیا چې ګنټه شوخه لګېدل ګنټه ور لګېدل تقریبا څه ګنټه بس د ګنټه یو مونږ سره کا ماخام نه مخ کې ولګېدم ماخام جمع مې وشو لګې نه رسته بس بیا ودرې دور ستاسو خپل نمبر شته موږ نمبر ستا 0316 97 560 27 او بدل نمبر شو لکس لو سلو وای بیا 0316 97 560 27 نور څومره قرضدار څومره مشکلات سره تاسو ردی دل ولا چې بس لکه قرضدار بس ډیر خو بس د مرګرو د کور آبادی بچا لکړه کړي چا دورا کړي بس دغه کاروبار هم لکه پیښو کړي دا تقریبا د سه خپل 18 17 لک روپے به قرضدار یو څومره ټیم نن دا کباړ کار شروع کړي یاره دا تقریبا د سه کال خو پر شو کار برابر شو وخت کباړ ډیر کو خو لکه دیږي کې زمونږ کار برابر شو څو کا صحیح دی کې څومره مزدوران دي لکه موږ سالور کا سانی دوه مزدوران دي را سره یو پلار دی یو زه په خپل يم ټول پکې خپل فیملی دی فیملی پکې وو په خپل پکې بس بس لګیاوی پکې دا حدیثه پہلا زل لاغله کا مخکیم کله شي دا زل ودا پہلا زل والا دی بیا نه راولیو دا پہلا زل و شراغله زګه دی کې هو ډیر دا سیزن شهرا شي چې نقصان ډیر کوي کنه هغه ته تاسو سړتا کوي یا دی کې اچوي دی کې ورا چې هغه بوتل خو وا بوتل موتل بس خو دا نور لکه غتم وتو لکه دا دی چپړه مپړه و پکې پلاستک والا داله ک پکې بوسو زی د لور او نور هغه غتم ماته سی والا ک بوتل دا لک بچو علیکم و علیکم سلام جی تاسو نوم زمون جین محمد نسیم تاسو بیگا موجوده و دل بالکل مون موجوده و دا سر جی د سه کارو کنه بیگا دا مدرسې ماشومان چټی شو پوش و کنه هغه دا اخبار نه هغه جوړول پم بڑکا تینه ور کړنو په بڑا کې اوچا ته شو راغله په دغه باندې را پرې وتا او بچ تازه ګل خرا خبره دو و ګودام نیم سوزې دلو په دې ټایم کې رسک والا را ور رسیدل 221 والا را ور 11 والا را ور رسیدل پس هغه چې رسیدل سو ور مون کمزورې کړو
بقایا بس هغه ور باندې فایر وکړو بس غوره مړ کړو تاوان نقصان یې ډیر شوی دی مالی نقصان جانی پکې خلک ټول بچ دي د څومره ټیم نه لګېدل یو تا کم از کم یو نیمه ګنټه لګېدل یو نیمه ګنټه یو نیمه ګنټه تاسو موجوده یې دلته تاسو دکان دی بالکل موږ دلته هوټل دی چې خپل او هوټل نه موږ لکه موږ سره خو نږدې ده که نه موږ له هر شی ښکارېدو خو بس نږدې په دې نشو راتله چې هلته هوټل کې موږ سره سوګونه مننه خوشحال اوسې زه ګوله نور څه میسیج څه پیغام داسې څه غوښ د موږ دا پیغام ده که د چا مرسته کېږي موږ سره دې وکړي لکه خپله منډه دې راسره ویورې کوي به انشاءالله تکړه ملګري شته او تکړه علاقه کې چې کم ایم پی اے مینی کم مشران دي موږ ستا غږ به یې اورېدلی تا سره به مرسته کوي ستا نمبر به چلیږي په سکرین باندې څومره تاوان ستا شوی څومره نقصان ستا شوی الله به یې پوره کوي دا ملګري او دا مشران به یې موږ پوره کوي تا سره ملګرو دا چې کم تاسو وکړو خپلې خبرې مو کړې نمبر به یې چلیږي تازه ګل دوی چې یاره په موخه باندې 1122 ریسکو والا راورسېدل دوا د جنګ سایډ نه راغله دوا باډې نه هغې هم دې ډېره شکریا ادا کوي د کلي علاقې خلک میله په ټیم راورسېدل نور داسې نقصان خو دوی چې ډېر نه شوی او یا تیا زره ښیي او قرضدار هم ډېر دی بې وسه یې نو څه څومره مرسته کېږي زړه نه وسره وکوي ځکه چې غریب دی کباړ کار کوي کال یو نیمې وشو چې لګیا ټوله خپله فیملی یې پکې نو داسې حادثې او داسې هغه چې راځي موږ د سره شانه بشانه هر غریب سره هر یتیم هر بې وسه سره موږ ولاړو موږ ته اوس اجازت راکړي زما کیمرامین جهانگیر خان له وسلام